ډیر هم دی ما ویل دا کار به سرویس کې ځکه ډیر ګندا او تاسو به په ویډیو کې. السلام علیکم ویلکم ټو نیو ولاګ. دا زما اولنې ویډیو دو مای فرست ولاګ دی په دا ما چینل کریئټ کړل تفیل ویلاګ چینل. زه به نور ولاګ جوړوم ډیلی جی زما په ډیلی روټین کې څه دي ابي تاسو سره په دا ویلاګ شیر کوم. نو امید لرم چې زما ویلاګ خوښ شي. نو تاسو نه یو دا ریکوست کوم صرف دا چې تاسو مالا سپورټ راکړئ ځکه چې تاسو ته زه دمره کوشش کوم چې زه څنګه رنګې زندگی تیروم څنګه تیروم څنګه تیریږي. نو تاسو سره زه بلاګ جوړوم بیا ایډیټ کوم بیا اپلوډ کوم که نه. نو تاسو سره نه یو زه دا ریکویسټ کوم چې تاسو ما دمره سپورټ کړئ چې په دا منتھس کې نه 1K سبسکرایب او 4K واچ ټایم مکمل شي. نو چې زما چینل منټای شي نو پلیز پلیز تاسو نه یو ریکویسټ کوم چې ما سپورټ کړئ. دا زما فرسٹ ولاګ دی. نو نن نه ورځ کې چې زما په ستریږي سره ځي مخته. نو تاسو سره به زه په دا ولاګ کې شیر کوم. نو راځئ مخته. نو ګایز اوس د سهار 8:30 بجې ټیم دی. ما ویل لږ ځان فریش کو نو دین وروسته بیا ملاوېږو. اوس په لږ ځان فریش کو راځئ. اوس مې ځان فریش کړو نو اوس تیار شوم. اوس په ځو د کار سروس سټیشن ته ځکه چې تاسو ګورئ زما ګاډي چې کوم دی که نه ډېر ګندا دی. سروس کړی مې تقریبا د 4-5 ورځې کېږي. اوس بیا لږ ښه شوی دی نو اوس په ګاډه سرویس کوم. نو مخکې دې ګورو څه کی. نو ما ویل چې دا کار سرویس کول نه مخکې لږ وردی شو کو لږ واکینګ کو ځکه چې دا گئیس ټیم کې یعنی مورنینګ ټایم کې واکینګ ډېر پیدمان وي. ضروری ده چې لږ واکینګ کوي که نه نو سړی لږ فریش شي که نه. نو ما ویل چې لږ د گرین فضا کې واکینګ وکړو. لږ تاسو کتلی شئ ماشاءالله ډېره زیاته ښکلې فضا ده. دا زموږ د کلي کیت دی یعنی ځمکې دي که نه ماشاءالله ډېرې صفا سترا دي او ډېرې ګرین دي ماشاءالله تاسو کتلی. نو مورنینګ واکینګ نه بعد ما راغلل خپل کور ته. روټۍ مې وخوړله. روټۍ نه بعد ما ویل چې لاړ به شئ کار سرویس سټېشن ته. کار به سرویس کې ځکه چې ډېر ګندا و تاسو به په ویډیو کې کتلی. نو خو لږ مصروفیات زیات شول له هغې وجې نه سرویس پاتې شو ده کاروله. خو اوس خو تقریبا 1:45 د ماسپښین 1:45 دی. اوس د ماسپښین لمونځ دی یعنی افټرنون ټایم دی. دا ټیم اوس د افټرنون ټایم افټرنون لمونځ دی هغه به کوو بله به تیاری کوو. نو هغې نه بعد به ملاوېږو. اوس د ماسپښین مینځ وشلو الحمدلله. ماسپښین مینځ وشل منځنه اوس راغلم په موقع. نو اوس په ځان له چای تیار کړو ځکه چې افټرنون ټایم او د مورنینګ ټایم چې چای نه وڅکي که نه نو مزه نه کوي که نه. نو اوس په چای تیارو او بهر د دوکان نه سو انډې را خلو نو بیا به ملاوېږو. نو اوس بهر راووتو د خپل کور نه. اوس په زه دوکان له انډې به را خلو. نو اوس روان یو دوکان نه په لار کې یو لږ پاتې یو دوکان نه ځو. دوکان له تلم خو دوکان بند و یعنی دوکاندار نه و راغلی لیټ ټایم راځي. نو دې وجې نه انډې مې نه راواخیستلی. اوس سو خالي صرف چای جوړو او آغاز کو. نو ګایز اوس مې کار راوبسلو او اوس په لږ چکر لګو دې نه بعد مې مونږ تاسو بیا ګورو مخکې چې مخکې سکی کې. اوس مې ګر راوبسلو د خپل ګاډه مې راوبسلو د کور نه. نو اوس مونږ درومو.
نو دا زما بلاګ چې سره زما تمه ترتل بدنن مریض کې نو ما تاسو سره شریکول نو امید لرم چې بلاګ مې خوښ شوی وي نو پلیز بلاګ لایک کړئ او مخکو ملګرو سره هم شیئر کړئ او د چینل سبسکرایب کړئ او ما سره دمره سپورټ کړئ چې په ون منتھ کې یعنی په ون هفته کې ون ویک کې ون کې سبسکرایب 4K واچ ټایم بیا شي او چینل نمبر 28 شي.